والله لا يؤمن والله لا يؤمن والله لا يؤمن. درې کرته ویل قسم په الله مؤمن نه دی، قسم په الله مؤمن نه دی، قسم په الله مؤمن نه دی. دا څوک وایي؟ دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي مؤمن نه دی. څوک مؤمن نه دی؟ چا عرض کویل من یا رسول الله، دا څوک دی د الله رسوله؟ اول الذي لا يأمن جاره بوائقه، هغه کس دی چې د ګاونډي د حوادثو نه په امن کې نه وي، دا سړی مؤمن نه دی. درې کرته دی ایمان منفي. یو روایت کې دومره پورې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی ما آمن بی، هغه سړي په ما ایمان نه راوړی بات چې شپه تېره کي شبعان، چې خموړي روټۍ خړېره خوړلي، وجاره جائع الی جنبه، او ګاونډي د په اړخ کې د په خوا کې هغه وږی ناست وي، وږی پروت وي هلته، او حال داره چې دته ښه پته وي. نبی صلی الله علیه وسلم په ما ایمان نه راوړی. زما ورونو څومره خلک دی نن په دې معاشره کې چې هغوی زمونږ په ګاونډ کې نارې شپې او نارې ورځې تېروي، یو قسم د هغوی څه خیال نه ساتي، نه چا تپوس کړی دی چې زما دې ګاونډ کې زما دا مسلمان رور دته څه د خوراک څه میلاو شوي که نه میلاو شوي. ډېر خلک دي 3 او 4 شپې د هغوی په ګاونډ کې نارې خلکو تېرې کړي دي، او دا مسلمان ته ډېره سري ور ځان نه خبروي چې زما ګاونډ کې دي مسلمان څه تېر کړي دي. د ګاونډیګرت د هغې اهمیت تاسو له دې نه معلومولی شئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو سړی راغی، ویل یا رسول الله پلانې ښځه چې کوم دا دلته یوه زنانه ده تکثر من صلاتها، ډېر منځونه کوي، وصدقتها ډېر صدقې هم کوي، وصيامها ډېر روژې هم نیسي، غیر انها تؤذي جیرانها بلسانها، صرف دومره ده چې ژبه تیزه ده، خپل ګاونډیانو له لږ تکلیف ورکوي، ضرر ورکوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته سفري هي فی النار، دا په اور کې ده. معلومه شو زما ورونو د ګاونډیګرت د هغې د حقونو د پامال کولو په وجه خپل ګاونډي ته ضرر رسولو په وجه باندې زموږ منځونه هم خرابېږي، زموږ روژې صدقات هم خرابېږي، زموږ حج ذکر اذکار تلاوتونه هم خرابېږي چې کله موږ خپل ګاونډي ته ضرر ورکوو. ورعایت ترې بعضې اعمال داسې دي چې د هغې د حفاظت دپاره سلک پرهیز پکار دی. پرهیز دا دی چې ګاونډي ته به ضرر نه رسېولی، داسې نه دلته ټوله ورځ شپه ولاړې مخکې سب کې ریزې نیولی او چې لاړ شي هلته بیا د نه ګاونډي تنګي، د دې څه فایده بیا جومات کې سله ودرېږي. بل هي فی النار، دا زنانه جهنمیه ده اگر چې ډېر لمونځونه کوي، ډېر روژې او ډېرې صدقې کوي. بیا ورته ویل پلانۍ ښځه چې دی بله ورته یاده کړه یذکر من قلة صلاتها، هغې دا نفلي منځونه مې چې کم شانته کوي، دومره ډېر منځونه نفلي نه کوي، فرضي خو به هر یو کوي، نفلي منځونه مراد دي. دارنګې وصیامها، د هغې روژې او د هغې صدقې دا هم ډېرې کمې حساب دی چې کمې کمې دومره یې پورې ورته ویل انها تتصدق بالافوار من العقد، صرف د پنیر څه لږې ټوټې راځي، پنیر نه د هغې څه ټوکرې راوایي، دا قطې صدقه کوي، نور صدقې هم نشته دی دومره. نبی صلی الله علیه وسلم ته دا صحابي وایي خو سیوا د دې نه چې لا تؤذي جیرانها، ګاونډیانو ته ضرر نه رسوي، ګاونډیان ته په امن دي، ګاونډیان ته خوشحاله دي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي هي فی الجنه، دا زنانه په جنت کې ده. امام احمد خپل مسند کې دا حدیث نقل کړی باسناد حسن. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی پیر صحابه کرامو ته ما تقولون فی الزنا، زنا باره کې تاسو څه وایي؟ هغې ورته یا رسول الله حرام حرمه الله فهو حرام الى يوم القيامه، حرام ده الله حرام کې او قیامت پورې حرام ده. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل لا يزني الرجل ب10 نسوة ايسر من ان يزني الرجل بامرأة جاره. یو سړی چې د 10 ښځو سره زنا وکړي د دې ګناه کمه ده، دا ګناه چې کم سړی د خپل ګاونډي د ښځې سره بدکاري وکړي، د 10 ښځو د هغې سره زنا کول یو طرف ته او د خپل ګاونډي د ښځې سره زنا کول بل طرف ته، دا ګناه ډېره ده د هغې نه. دا ولې ګاونډیګر د حق په عمل کېږي. بیا یې ویل ما تقولون فی السرقه، غلا کې څه خیال دی؟ ویل یا رسول الله حرامه ده، الله حرامه کړې قیامته پورې.
ویل د لس کورونه چې څوک غلا وکړي د دې ګناه کمه ده چې څوک د ګاونډي د کور نه غلا وکړي.